बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट नन जमून कम टॉपिक ते आगा वायरस ते ची वायरस सिशिस दे नॉनी पॉइंट के वायरस इन्फेक्शन एजेंट ऑफ स्मॉल साइज in simple composition that can multiply only in living cell of animal, plants or bacteria. The मकसद से दे the first point की तस्त दा ची वायरस दा पर small size की दा यू simple composition दे multiply कीगी तस्त पता दा ची वायरस चिकम दे living के देशी हो living पा आगे जरिए के देशी چې کله دی اوس ترادن دی اوس څه شیز دی هغه انیملز دی یا فلان دی یا بیکټیریا دی چې دی ته کله انټر شي او اټیک وکړي نو په دغه ټیم کې وایرس چې کوم دی دا لیوینګ دی خو تر اوسه پورې لا چاته مطلب لکه داسې پته چې وایرس چې کوم دی هغه لیوینګ دی یا نان لیوینګ دی خو چې کله وایرس اوس تسلی مطلب انیمل فلان یا بیکټیریا ته انټر شي دا وایرس چې کوم دی هغه لیوینګ دی او په دغه باندې بیا څه کوي اټیک کوي بیا تاسو ته وایي چې دی آر نان سیلولر ارګانیزم وچ از انکلوز ان ا پروټیکټیو انولف په بل پوینټ کې تاسو ته دا وایي چې وایرس چې کوم دی نان سیلولر ارګانیزم دی یا ای سیلولر ارګانیزم دی چې په دې کې سیل نشته نه دا یونی سیلولر دی نه دا ملټي سیلولر دی نه دا کولونیل پام کې دی خو دلته دا و چې دا ای سیلولر یا نان سیلولر ارګانیزم دی which enclose a protective envelope مطلب دا دی چې protective envelope مطلب څه دی protective envelope مطلب دا دی چې په دې باندې یو protective cover یا هغې ته څه ویلی شي هغې ته ویلی شي protective envelope صحیح شو په وایرس باندې envelope وي خو تاسو به دا پوینټ نوٹ کړئ چې په ایچ آی وي شو انفلوئنزا شو په دغه باندې یو پروټیکټیو انولف وي خو په سو وایرس باندې دا پروټیکټیو انولف نه وي دغه شانتي په بل پوینټ کې تاسو ته دا وایي چې د پریزن اف سپایک هیلپ ان اټیچمنٹ د وایرس ټو د هاست سیل وایي دغه وایرس چې کوم دی دا وایرس په دې باندې سپایک کی کبه ډایګرام کې دلته نشته دلته یو ډایګرام وو چې تاسو ته پته دا سپایک دی چې د دې په ذریعه باندې دا یو هوست ته یو سیل ته چې کوم دی څه کیږي هغه اټیچ کیږي دې ته څه ویلی شي دې ته ویلی شي سپایک تاسو ته ډایګرام کې نظر راځي دا مختلف قسم سپایک دي نه تاسو ته په نظر راځي ته څه ویلی شي چې وایرس چې کوم دی وایرس دا چې کله اټیچ کیږي یو حاصل څه هغه پلانټس دی انیمل دی یا بیکټیریا دی نو په دغه سپایک چې کوم دی هغه انټر کی یا اټیچ شي او حاصل ته دننه شي بل پوینټ کې دا وایي چې د وایرس ډو ناٹ ګرو either respire nor metabolize but they are reproduce وایرس چې کوم دی they grow do not grow نشي کولی خو respire نشي کولی respiration نه کوي but they reproduce او تاسو ته پته ده چې کله وایرس دی حاصل ته دننه شي بیا دی څه کوي دی چې کله دننه شي دی بیا ریپروډیوس کیږي په الاټ اماونټ کې مختلف قسم کې ریپروډیوس کیږي سیوا کیږي دغه شانتي صحیح شو خو تاسو چې کله وایرس بهر وي نو دی چې کوم دی بیا څه کوي ډو ناٹ ګرو نشي کولی دغه شان مختلف قسم کې پروسس کې موږ بیا په ډیټیل سره وایو بیا وایي دی آر سراؤنډ ا پروټین کوډ دی پکې یا کیپسیډ دی چې پای کې نیوکلیک ایسډ او نیوکلیک ایسډ څه دی هغه ډي ان اے دی ډي اکسي رایبوز نیوکلیک ایسډ یا آر ان اے دی په سو وایرس کې به ډي ان اے په سو کې به آر ان اے و د دې سراوندې یو پروټین کوډ دی چې هغې ته څه ویلی شي هغې ته کیپسیډ ویلی شي دا مختلف قسم کوډ تاسو ته په نظر راځي دې ته څه ویلی شي د پروټین کوډ دی یا خو په دې کې به ډي ان اے یا په دې کې آر ان اے نیوکلیک ایسډ څه دی نیوکلیک ایسډ په دې کې یا ډي ان اے یا آر ان اے صحیح شو و دې آر سراوندینګ بای پروټین کوډ دی چې هغې ته کیپسیډ ویلی شي کیپسیډ صحیح شو او کیپسیډ یا پروټین کوډ او پروټین سراوندینګ چې په هغې باندې پروټین له پاسه پراته صحیح شو یا کور دی د ډي ان اے یا آر ان اے زه پته تاسو ته دا ده چې دلته به یا ډي ان اے یا به دا مختلف قسم کې یا به ډي ان اے یا او په دې له پاسه یو کوډ دی چې هغې ته یا پروټین کوډ نو هغې ته ویلی شي کیپسیډ دې ډایګرام کې نه دی کړی دلته یو ډایګرام زموږ سره پای کې کور کړی دې کې هم نشته چې هغه
یو پروټین آی دی، دا یو پروټین کوډ دی، دا تاسو ته په نظر راځي دا یو پروټین کوډ دی چې دې ته ویلی شي کیپسیډ. بیا تاسو ته دا وایي چې they are so small they cannot be seen with the light microscope. وایي وایرس چې کوم دی هغه ډېر زیات وړوکی نو دی په عام لایټ مایکروسکوپ باندې په نظر نه راځي، خو موږ به سټډي کوو صرف په الکتران مایکروسکوپ. و they can be studied under electron microscope، یا به موږ د الکتران په مایکروسکوپ په ذریعه باندې لیدلی شو. they are 10 to 1000 times smaller than bacteria. دا مین پوائنٹ یا په MCQs کې راشي چې یا 10 یا 1000 times smaller دی د بیکټیریا نه، ها بیکټیریا لارج او وایرس چې کوم دی ویری ویری سمال دی. دا چې 37,000 وایرس چې کله equal size of one bacteria جوړي. صحیح شو. دلته موږ وایو چې دا وایرس چې کوم دی د بیکټیریا نه سایز ډیر زیات سمال دی. صحیح شو. دا بیکټیریا هم په نظر راځي، خو دا وایرس چې کوم دی هغه موږ ته په الکتران په مایکروسکوپ په ذریعه باندې موږ ته په نظر راځي چې 37,000 وایرس چې کله برابر رايوځي شي نو د هغې نه جوړ شي یو بیکټیریا. تاسو سوچ کوئ چې وایرس چې کوم دی هغه ډیر زیات وړوکی دی یا سمال سایز دی از کمپیر ټو بیکټیریا. بل پوینټ کې دا وایي چې وایرس are inactive outside the living host cell and show life function only inside the host cell. وایرس چې کوم دی چې کله بهر دی inactive outside، مطلب د خپل هغه پروسس نشي کولی یا مطلب اټیک نشي کولی. کو چېرته اوس په مختلف قسم کې هاست انیمل پلانټ یا مایکرو ارګنیزم ته رادن نشي اټیک وکړي نو دی ریپروډیوس کیږي الاټ اف اماونټ کې. صحیح شو. خو تاسو ته دا یو مین پوینټ دا هم دی چې د هر اوس د ریسپایریټري ټریک لپاره جدا وایرس دی، دغه شانتي مختلف قسم کې وایرس دي. نو موږ تاسو ته چې د هر یو تاسو د باډۍ د هر ځای یو سپیسیفیک وایرس دی. بل پوینټ کې دا وایي چې وایرس آر د اونلی ارګنیزم ان نیچر ټو شو لیوینګ ان نان لیوینګ. موږ تاسو ته بار بار وایو چې وایرس چې کوم دی یو داسې ارګنیزم دی چې په نیچر کې چې د خپل کریکټریسټیک یا لیوینګ شو کوي یا نان لیوینګ. د لیوینګ که تاسو نه څوک تپوس وکړي چې لیوینګ په کم ټایم کې، نو لیوینګ په هغې ټایم کې چې کله د پلانټ انیمل یا بیکټیریا یا مایکرو ارګنیزم ته انټر شي نو دې ته څه ویلی شي دا لیوینګ دی. چې کله بهري یو د باډۍ نه بهري د انیمل د پلانټ صحیح شي یا د مایکرو ارګنیزم د باډۍ نه بهري نو وایرس چې کوم دی هغه به نان لیوینګ وي. اوس وایي چې وټ سایز آر وایرس وټ سایز آر وایرس. موږ بار بار هلته ووایو چې وایرس چې کوم دی ویری ویری سمال دی از کمپیر ټو بیکټیریا، چې د وایرس چې کوم دی 20 نینو میټر صحیح شو 0.008 انچ یا 250-400 نینو میټر چې کوم دی د دې څه دی ډایمیټر دی. صحیح شو. د لارجسٹ وایرس اباؤٹ څومره دی 500 نینو میټر ډایمیټر دی او صحیح شو دا شان اباؤٹ یا 700 چې کوم دی د دې څه دی د لارجسٹ وایرس چې کوم دی د دې ډایمیټر دی یا د دې لینث دی. اوس وایي چې وټ آر د وایرس آر میډ اف. وټ آر د وایرس آر میډ او تاسو ته پته ده موږ تاسو ته وایو چې وایرس چې کوم دی دا د یو پروټین کوډ د شیل یا د کیپسیډ نه جوړ شوی دی چې موږ بار بار تاسو ته وایو چې دا پروټین کوډ په دې لپاسه دی دې کې نیوکلیک ایسډ دی او نیوکلیک ایسډ کې څه یا خو ډي این اے وي یا به ار این اے. دا شان دا شیټ دی پکې او دا پکې ټیل فایبر دی چې کله دا اټیچ کیږي یا انجیکټ کوي د هاست سیل کې. دغه شانتي وایي چې وایرس وټ آر وایرس میډ اف. چې وایرس د څه نه جوړ شوی موږ بار بار وایو چې وایرس پارټیکل از میډ اف جینیټک میټیریل او جینیټک میټیریل څه شي دی هغه پروټین شیل یا کیپسیډ ورته ویلی شو چې وایرس جوړ شوی دی د پروټین شیل نه یا دا کیپسیډ نه. موږ بار بار وایو چې وایرس جوړ شوی د پروټین شیل نه یا کیپسیډ یا جینیټک میټیریل او جینیټک میټیریل څه شي دی هغه ډي این اے او ار این اے دی.
Virus may consist of single strand یا خو سنگل سټرین چې کوم دی هغه څه شی دی هغه RNA او ډبل سټرین چې کوم دی هغه DNA یا لینیر دی یا سرکولر انفارم کې دی. صحیح شو. موږ بار وایو چې وایرس چې کوم دی دا جینیټیک میټیریل یا په دې باندې پروټین شیل یا کیپسیډز دی او دغه شانتي په دې کې بیا نیوکلیک ایسډ دی چې آیا پای کې به یا DNA یا RNA. په ځینو وایرس کې RNA پریزنټ دی او په ځینو وایرس کې DNA پریزنټ دی. موږ تاسو ته وی چې دا یو بیکټیریوفیج چې کوم دی موږ اگزامپل واغستو چې وایرس چې کوم دی په دې کې دا پروټین کوډ دی پروټین کوډ نه جوړ شوی دی دغه شان دی کې نیوکلیک ایسډ دی یا به RNA یا به DNA دغه شان دا به کې شیډز دی دا ټایل فایبر دی چې د دې په ذریعه باندې اٹیچ کیږي. دغه شان موږ په بل ډایر چې دا انفلوئنزا کم دغه چې کوم بیماری چې کوم دا دغه شانتي وایرسي موږ به اوس د دې ټایپس وایو چې ځینې ټایپ چې کوم دی وایرس اسپیریکل کې دی ځینې چې کوم دی ټیټپول شیپ کې دی. دغه شانتي د کورونا وایرس کووډ-19 چې کوم دی د هغې وایرس مونږ ته چې دا سپایک دی د دې په ذریعه باندې دا اټیچ کیږي. دغه شان M پروټین دی به کې E پروټین دی دا به کې انولف دی RNA به کې. مونږ تاسو ته دا بار وایو چې په ځینو وایرس کې به RNA او په ځینو وایرس کې به DNA پریزنټ دي. Why are some viruses dangerous? وایرس چې کوم دی ولې ډینجرس دی؟ ځکه کووډ-19 وایرس راغلی دا انسانان چې کوم دی فعالات ټوله دنیا چې کوم دی څه کړو په دغه بیمارۍ کې مبتلا کړو. یو ډینجرس ډیزیز و. تاسو ته پته ده وایرس چې کله انټر شي هاس سیل ته نو دې سټارټ د خپل کاپیانې تیاروي دی ریپروډیوس کیږي دیم سره ویری کویکلی ډیر آزاد چې کوم دی د خپل کاپیان چې کوم دی هغه تیاروي او ایمیون سیستم چې کوم دی ایمیون سیستم زموږ سره یو پروټیکټیو انټي باډیز ده چې کله وایرس را دننه شي نو دغه ایمیون سیستم په څه کې اٹیک کوي. کو چېرته زموږ د انسانانو دغه ایمیون سیستم چې کوم دی هغه صحیح کمزوری لکه کم بوډا ایج کې چې کم کسان دي د هغو ایمیون سیستم چې کوم دی هغه صحیح ویکي او کم نوجوان نسل چې کوم دی د هغو ایمیون سیستم چې کوم دی صحیح ډېر زیات طاقتور. دغه شانتي که چېرته زموږ ایمیون سیستم چې کوم دی هغه صحیح هغه ویکي نو دغه وایرس چې کوم دی ریپروډیوس کیږي او خپل کاپیانې تیاروي او موږ ته هغه بیماري چې کوم دی هغه لګي. دغه شان تاسو دا وایي که چېرته دا وایرس چې کوم دی څه کیږي په یو بل پوینټ کې وایي د دې پروډکشن کین ریزلټ ان سیل ډیډ کیږي په مخه او د چې کوم دی په الاټ اماونټ کې چې کوم دی څه کیږي هغه او کویکلی یا نیو کافیانې جوړوي یا هغه ډیډ کیږي نو موږ ته به بیا څه لګي موږ ته به مختلف قسم کینسر بیماري لګي. دغه شان ډېر زیات ډینجرس بیماریان چې کوم دی دنیا کې پریزنټ دي نو موږ ته به دا بیماریان چې کوم دی لګي. خو تاسو ته صرف دا پته ولې چې وایرس څه شیز دی what is the structure of virus نو موږ تاسو ته بار وایو چې وایرس چې کوم دی کانسسټ اف RNA DNA یا پروټیکټیو پروټین کوډ ته هغې ته څه کیپسیډ موږ بار وایو چې دا وایرس چې کوم دی په دې باندې پروټین کوډ هغې ته څه ویلی شي دې ته ویلی شي کیپسیډ. The shape of capsid may vary from one type of virus to another. The capsid remains from the protein دا پروټین نه جوړ شوی دی یا encoded by the viral gene with their genome. موږ تاسو ته دا وایو چې پروټین کوډ او پروټین کوډ کې به DNA یا RNA چې کوم دی هغه پریزنټ وي. اوس وایرس with بیا موږ وایو چې سم اف کامن وایرل ډیزیز چې کوم دی چې وایرس with DNA چې په څو کې هیپاټایټس وایرس وګورئ دی په ساټه کې په لیور باندې دغه شان پکس وایرس چې کوم دی سمال پکس چې کوم دی صحیح شو دغه وایرس with RNA چې په دې کې RNA موجود دي. پیرامایزو وایرس چې کوم دی مثل خسره شوه دغه شانتي ریبیز شو. ریبیز کم بیماري ده چې کم مختلف قسم کې دا کتانه دا موږ چې کله کم لیونیک سپي چې کوم دی کله موږ دغه مطلب څه کې هغه بایټ کې نو دغه بیماري موږ ته لګي یا HIV ایډز بیماري شو. دا مختلف قسم کې داسې دي دا تاسو صرف دا پته ولئ چې وایرس څه شیز دی کامن ډیزیز چې کوم دی څه شي دی یا کووډ-19 چې کوم دا هم یو وایرس و صحیح شو. دغه شانتي کورونا وایرس چې کوم دا چې کوم دی هم پاکستان کې یا عام دنیا کې هم راغلی و. تاسو ته پته ولګي چې نننی ټاپک زمونږ څه هغه وایرس و چې وایرس څه ویلی شي. دغه شانتي زمونږ نه دلته هېر شوي چې ټایپ اف وایرس چې کوم دي څه چې ځینې
وایرس چې کوم دی هغه هیلیکلی، ځینې چې کوم دی سپیریکلی، څه چې کوم دی کمپلیکس دی، بیکټیریوفیج چې کوم دی کمپلیکس دی. نننی ټاپک زمونږ دا وایرس چې تاسو ته پته ولې چې وایرس څه شی دی، د دې سټرکچر څه دی، دا څنګه جوړ شوی دی. نو آی تھنک چې تاسو ته به دا ټاپک چې کوم دی خوښ شوی. که تاسو ته خوښ شوی نو شیر کړئ، لایک کړئ او کمنټ وکړئ. که تاسو ته څه مشکلات دي کمنټ کې موږ نه تپوس کولی شئ. تھینک یو فار واچینګ.